د پاکستان تحریک انصاف د لیډر ریحان زیب د جنازې مونز ادا کړې شو هغه خاورو ته وسپارلې شو خو د هغه د جنازې په دوران کې د خلکو تاثرات سو خلک ولې ډیر زیات خفه او هغه ولې په دومره بې دردۍ باندې چا قتل کړی دی وژلې دی شهید کړی دی دوستانو تر اخره را سره پاتې شي تاسو سره دا یو تازه خبر شریکوم چې ریحان زیب د پاکستان تحریک انصاف یو داسې ژوندی ممبر و چې هغه په باجوړ کې د خیر ښېګڼې دپاره ډیر زیات کارونه کړي دي او کله چې پرون هغه یو جلسه کولانو د دغه جلسې په دوران کې په هغه باندې ډزې شوې دي په خبر کې دا هم ویل کیږي چې هغه د مخالف امیدوار ګلزفر خان د حلقې نه را روانو چې په دغه دوران کې په ده باندې ډزې شوې دي دوستانو د یادولو وړ ده چې ریحان زیب د ان ای اتم او د پی کې دویشتم سیټ نه قومي او صوبایي سیملې ته ولاړو او ځان یې د تحریک انصاف ټیکټ هولډر معرفي کولو خو د پاکستان تحریک انصاف پارټي دا هم وایي چې ریحان زیب ته ټیکټ نه و ایشو شوی او هغه د یو آزاد حیثیت په تور باندې ولاړو نو معلومه نه ده چې هغه چا وژلی دی په هغه باندې چا ډزې کړې دي خو زیات کسان دا وایي چې دا د خپلو مخالف امیدوارانو لخوا په ډزو باندې وژل شوی دی او ډېر خلک غالب ګمان هم کوي د دې نه وړاندې ریحان زیب خپل بیان هم ریکارډ کړی و چې هغه ته په کومه طریقه باندې ترټس ورکول کېدل او هغه سره په هغه باندې تنقید کېدو او هغه د دغه امیدوارانو د سترګو ازغې و نو چې کله نن هغه خاورو ته وسپارلی شو ډیر زیات خلک په دغه دوران کې خفه و ډیر زیاتو خلکو د خفګان اوښکې تویولې د هغه ملګري د هغه کوم کسان چې ټول څومره چې هم راغلي و که د مومندو سره یې تعلق لرلو که د نورو علاقو نو ټول ډیر زیات خفه و او په دغه جنازه کې په زرګونو خلکو شرکت کړی و قدرمنو دا یو ډېر افسوسناک خبر چې تاسو ته مو شریک کړو چې د هغه جنازه هم نن وشوله نو معلومه نه ده چې هغه چا وژلی دی په هغه باندې چا ډزې کړي دي خو زیات کسان دا وایي چې دا د خپلو مخالف امیدوارانو لخوا په ډزو باندې وژل شوی دی.